شاب پزلی ساپ خدا جراوله. خدا جراوله. سنجه یه؟ سنجه یاس با خیر از خیراتی. شکر دی تات سنجه. خام خاش. طبیعت سنجه دی. بس نورشه بس گزاره کو. میزاد سنجه دی. داش زبرداش خونده ورد رشتی آگودی چت صدر تو هم. شه. و. شاعری دی سنجه ده. شاعری نومش خو پدی کارشی گرسی بی دوبل است پار. دی ورستنی کی مرد دی ورستنی رو پر. شه. سنجه کن. یعنی شاعری دی سامد. Оно шукор е саш до агани и о алавана каде пеше не после сах не мое до варди со вари рагал ди ала то тарта ше о баба каде аз сум нуди че во аз сум до варди ше о мурам си на афсара на ро на редира вакта сака разур е тарта разур е сар на аз баба ка Nu, de de băgi dier șiru nu m-au redit. O, e vaht, e vaht, pas la tăgăt să le cabul băl, nu de? Nu, cam șir de us păiat de ce eu e. Da, bă, că stai, bă, să mă spui șairan nu eu. Mult mai azi, dacă pe ce am bani de era tăgăt Da, ce eu băit mai tine de pe ea? Da, eu băit palawana ca fășal de rai stăli de șatal de. Eșacă, eșacă. Palawana ca fășal de rai stăli de șatal de. پتال کیه جنجال دی پجنجال کیه پشمال دی پدوسمال کیه پشابند احسان دو زل جلال دی نه دی بابا تو گوهره نو تم غد شایر یا بابا یا زوخ شایر نه مزد شایران سرکشه نه پتال بندی و داخل پزلی صاحب جور کردی ده بی اکثر شیرون ده اغیر اکام دی زای فرزای در تجوری داست کسا نده؟ سلاجه جونده ای لری بابا کس مریار دیوام شه توار سالک آغا چای و شیر آورا دا چای نی دا شایران استی بار سبا گلا که بار شیر در بانجی جوری و ایتلی لیوم دا بابا کوتیه تا چای نوی انتظار وم زبا چای را بابا تا با چای را آوری پزلی در تی انتظار زو بابا تا ویم پر سنگ تا زای را که یو پیالا چای را که واح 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 وینی نوخ بار شیر جوری اچی نی بیا سنگه جوری چی مثلا یو زای تلی چای نی در تا مثلا زو لالا ما یو زای تا چای نوی تا یاری و داسی ور بار سلسله پر جوری رو تا کش سبا شه نو زبا یو نو شیر در توه او داخو بیخی شو خواد نو چینا شیر چرا توه لطالیم چی بی پت می خوشوه شه سنگه لطالیم چی بی پت می خوشوه شه پا هر کار که چی بی لط می خوشوه او دا غصی دی ونی چه غیرت یه وزاره او رو پکش نبی چه غیرت یه وزاره او رو پکش نبی چه هر سه یه پند و چط می خوشه بود خبر ده غیرت خود غیرت تو غیرت فکر آلتا بکه امو خاصو نو خرق میده آو نو پخلوائی مگر کار نکری ملت پخلوائی مگر کار نکری ملت حس زان توائی غط می خوشه بود کار ونه کی نو سو کی چی او په خارج کې چې پښتون په ښه در نسی په خارج کې چې پښتون په ښه در نسی که یې وویل درته وټ مې خوښوه ونو مې خوښوه وټ مانا څه شي وټ مانا وټ یو کوچنی دی بل غټ کوچنی دی دی غټ په مرض که د غیبت مدام مشغول وو په غیبت که د مرض په مرض که د غیبت مدام مشغول وو فضلی نه دی روغ رمټ می خوښوه غیبت ډېر بد مرض دی او بابا که دا ځینې ځایو کښې نو زه وینم بابا که دی هر وخت ما لیدلی دی کار یې شن بابا که دغه هلک کو وار په وار زه چوم ماته لاس راچی څه در وکړ خو دومره ډېر بېرو فاصله پهلوانه که هر څوک چې کوټې ته راسي که هغه بیا په ذاته د شاګرد ستا سره ور نه لګېږي دا ولې بابکه زه خو چې یم بابکه ستا قربان اوس هغه حیدر لالا دې ګوره چې نن ما چې زنګ راوهلی و زه کېدای سي ناوخته درسم یا نه سپې مشکل اخته و هغه که مس هغه هم د هغه هم در سره جنجال مخکې هغه بل شاګرد هغه به هم ستا ول د دې در سره جنجال یې که ستا ور سره جنجال بابا که زه خو داسې یم په زړه سپا صادق لاس و بس په هر چای مې باور کړی ښه اوس په حیدر لالا باندې ما څومره باور کړی و هغه هم دا دی اوس په ما کې ګټ
مطلب اوس هغه نسته غیبت یې مه پوه خبرېم دلته د اخرې بیت هم دا رقم و چې وایي څوک کوي غیبت مې خوښه و دغه رقم دغسې وبکه دغه غیبت نه دی اوس دغه هلک دی ګوره او زه په پوهېږم زما خو زړه پر سوځي بابک مګر ته څه زه ګورم هغه خپل زړه سوی بهر راته بلاس ادا دا څه پېښ شو تاسو بیا څه مرو د ولاسې بيدوس دا سي دي ش ته دا ژر چای واچو ستاته اوس په پدې باندې مو ستاته ز لاس واري وای واشم که شي دي یا شي دي تل دې شي دي سره چای چشي او شي دي را واچو بیا به ورسته فزلی صاحب ترنوم کوم در ترنوم مجبور سی ولی مجبور خوان پر اخو مجبور مجبور دی هغه څنګه غشتلې ته ما مجبور مجبور ته ما وای چې غشتلې ش ارادا څنګه پښتون دی پر خپل پښتون تجارت کوي چې پر بارډر یې لیلامي دی دی ذات کوي ماشام چې ولاړ شي وایي ښه ګټه مو وکړل نن ماشام چې ولاړ شي وایي ښه ګټه مو وکړل نن مسلمان وایي مسلمان وایي ځان تل مونځ په جومات کوي چې پر بارډر یې چی پور با دریه لیلامی دوی دی ایزاد کویم چوک پاتیه تا چوک دوات چوک شادی تا روان چوک پاتیه تا چوک دوات چوک شادی تا روان و مختغله انتظار په هر سات کوي چی پر بادر یه لیلامی دوی دی زاد کوي چنگ پشتون دی پر خپل پشتون تجارت کوي چی پر بادر یه لیلامی دوی دی زاد کوي پنجاب ظالم ده پښتنو منځ کې دیوال جوړ کړی پنجاب ظالم ده پښتنو منځ کې دیوال جوړ کړی چې پښتانه یې کړل دوه ځایه رضالت کوي چې پر بارډر یې لیلامي دی دی ذات کوي چې دین مو یو دی ولی یو بل ته تاوان رسوو چی دین مو یو دی ولی یو بل ته تاوان رسوو پزلی ترمنځ مو ډیر خبرې د نفرت کوي چې پر بارډر یې چې پر بارډر یې لیلامي دوی دې ذات کوي ته اوس په پزلی صاحب کې یو څه وایې که دغه د بارډر پر موضوع باندې یو څه وایې بابکه دومره حقیقت شانې ویلي دي دومره حقیقت شانې ویلي دي چې بلانو نه ورته جوړېږي وایم زه لکه خپله چې تللی وم دا بارډر بارډر ته خو ډېر تللی خلک چې ځي دا کوټ ته ځي یا څه ورته وایي چمن ته ځي یا پشین ته ځي نو پر دغه لاره باندې دغه تکلیفونه یې رښتیا هم په دعوې شپاندې دغه دې د اوس خو نو اوس چار څنګه سي اوس خو د پاکستان حکمراني دلته نو دا خلک چې وراوړي رښتیا هم ډېر په تکلیف وي هغه پوجو هغه چیشي والا او چیشي والا هغه خیله پرار طرف دغه نور کسان یې بیا مې لږ کړي دا لغړیان دي اوس هغه څه ګیلهنه څه خو پردی دي مګر چې دا خپل زیری کولیدلی مو دي چې دا مو لیدلي راباندې راغلي دي نو بس درته د پخوا خیې دا کیسه وه چې دا د کرایو مسله به یا به موټر کې خطا ایستلې یا به اوس خې په هغه ښه نه کېږي اوس لا دا درولي په څو دیاړو مملیشې سره خبره کړې ده ملیشا دې هغه پوځي ایله کې دی لغړۍ دې راوګرځي ولې دې راوګر دا ځای ما ټیکه کړې ته راوښتې چا په ټیکه درکړي باید داسې ونه شي او بل دا دي چې دواړو جانبینو هغه خوا هم دې خوا هم یو د بل دوستۍ سره کړي دي دوستان دي یعنې
یو لور حالت ده بل خور دلته واده ده یعنی دا چار نصر لري چار سو مرتیسی چار نصر لري نو د دې په مابینس کې باید دا رقم نصر د دوالو پر دوالو باندې موږ راخ کوچې دی دا مابینس کې دا جلاوالی را نه ولي مساله پاک په خپل کارو شپیز یا شک الله پاک په خپل کارو شپیز خو ځینې کارونه بیا موږ په دې مزک کې په دې کې باید موږ تنظیم کو دا خبره وینه مرهم دار خبر دا است دلته دا څو عمر دا کیسه شروع ده مخیره کا شاعره کا دورین دی او پر پاسپورت لا وینه راځي شناخته کارت کوم دی او تذکره په تور اور څوک یې چې زما تذکره پښتنه ګرځي او او باید نوست کدا غاری کاستی چې دندې د تذکره پښتنه زما څخه یې د پاسپورت او ما اکثره بیرته دا پښتانه پر داغه د ولاړ پر دا چیک پوینټ وای زموږ اوس نه چاغه توای چې ستانه کده کم ځای دی خپل به در توای چا غوانې اشم چې پښتنه دی نیو کې چې ته اوس چیر و سیر دې به وای چې مثلا زه په پاکستان کې پاکستان جوړ سوې نو دلته د خلکو دوستي وي کرابتونه و دا ګرځې و منتقاد دی یو ملک دی یو د پښتنو سیم واو بابا که پر دا موږ انګريز نه دی راته ولار چې اوس راته وای پاسپورت راکه خپل پښتون مو ولار الله اوس نو دا اکثره کسان دي خوا دې نه بدي دا په دا یادونه ضرور دا پښتونخوا وو یا په دا مکوزه افغانستان په دغه ځایو دا ځینې پښتنو پارټي والا دي دوی ډېر په دغه شپو کې دا اوس چې هلته د ماجورو موضوع چې ولاړ سي وو دا خبرې چې به کول نو هلته خورا ډېرې جلسې کېدلې په دا فیسبوک و په دې کښې به د دوی بیانونه موږ اورېدل ډېرو بول موږ یې مزاحمت کوو نیمن وو دا داسې دي وو دا باید یوه خاوره د لر و بر دی وو بلته پاسپورټ وو خو دلته دې څخه یوه ګیله زما دا ده هغه څنګه هغه دا ده فضلي صاحب بیا ته یې په شعر کښې هم راول ښه ګیله مې دا ده چې مشر یې پلار یې مشر ورور یې د سټیج پر سر باندې نارې وي په مۍ کې چې دا هیڅوک نسي جلا کولای دا یوه مځکه ده یو پښتون دی ته څوک یې پنجابۍ یې دا خبرې کوي اوه دی دلته دا خبرې وکړي مګر بېرته چې هلته د افغاني وه کور ته په چاپه ورځي بېرته دی یا د زوی دی یا یې وراره په هغه محکمه کې افسر دی که نه دی تاسو وایدلته خو ته پر سټیج وایې پنجابۍ نه دي راغلي د ماجر په کور نه دي ونه نوتلي ستا زوی و ستا ورور نه نوتلي ته خو نه یې ته خو صحیح دي ته پاک یې ته وایه صحیح دي او ستا په څنګ چې ولاړې هغه دي هغه دي چې دا ستا خپل زوی دي دی خپل رول دي په دغه هغه د دې په رقم په دغه سرکاري محکمه کښې دي د هغه ډیپټي د هغه ته چې وایي چې هلک ونې دې خو نه هغه رقم وایي اډر دی اوپر سي اډر دی کوم اوپر سي اډر دی بابا که بله خبره مې دا کوله د دې د شناختي کار زموږ په ملت کښې تجارت کوي او زموږ دا نه پرېږدي دغه ځای خو هم زړه م درد کوي یا سهره روان دی خو ما ته په دې کښې یو بیت را په یاد شي هله ژر کوه و و وایي ګیله مې ځکه وسوه و زما یاره شیرینه ګیله مې ځکه وسوه و زما یاره شیرینه ته زما یې زه ستا هله مې در ځغلی دا اوس ستا خپل بیت و دا څنګه بابکه بالا دا به په خوب کښې جوړ باندې لري څه شی بولې دا شاعران چې وایي یو د غه راته راسي الهام الهام دا الهام راته راغلی دا خو دې داسې ګډ وډ الهام و یو بیت یې وشي و بل د بل شي و فضلي صاحب بابکه داسې خو نو ډېر دي داسې ډېر الهامونه ما فضلي صاحب ته دې شیدې اچولي دي ای استاد کی بور مات مست دې کښې شولې مېلمه ته دې چای نه دي ور اچولي ولې دې بابکه په دې چاپ شیدې به کښېلي نه یې دې کښېلي وایي ته مدام زهر او زه تل دوا د زړه رانیسم وا هره ورځ ته سګرېټ او زه خوږه مېوه رانیسم سلام ته مدام زهر او تل زه دوا د زړه رانیسم هره ورځ ته سګرېټ او زه خوږه مېوه رانیسم ډېر ښه کوې زوی ته توپک پلاستیکي او کاغذ باد رانیسې تا ښیي زوی ته توپک پلاستیکي او کاغذ باد رانیسې زه اولادو لره قلم و کتابچه رانیسم آفرین ښه
د دې په ویار چې چې کیو بابا که بابا که ستا قربان زم خوش پاو راز راته ولاړ دی راته جاړي نو خو مجبور یم چې پیسې ورکم دی هلته بره کاغذ باز نه خو کوچنی دی نه پوهېږي تم کوچنی بابا که نو بوش ډېر شان دي کوچنیان زمو ته غواړي ته خپل اولاد له لوسته لیرې تاریکو ته بیایه کاشي ته خپل اولاد له لوسته لیرې تاریکو ته بیایه علم رڼا د ورته زه دغه ډېوه رانیسم دی اون داو رانسی وای پایا پا پورتا والا داو رانسی زمو کلاپیم چراتلون که جون روشان کرم دزوی زمو کلاپیم چراتلون که جون روشان کرم دزوی چی پا کاریج ورتزه با حقا چه رانسم آفرین جون نامعلوم غردی دلاری بندی دل ستا پکشی شوائی جوان نامعلوم غردی دلاری بندی دل ستا پکشی پزلی اولاد آسان کیا در جوان در نرانیسم هر ورست سگریت اوزه خورمی ورانیسم در جاق باید تا پر طور ولس بکی پزلی صاحب ستا قربان شد زو خوی او ساری اما بکار شان وان نو چې زه اولاد وکړم دا خواري باندې اختانه کوم په ټال کې را سره اختانه یې بابا کا څه بابا زه نه یم نو دا کاروبار څوک او دا که ته دولس کاله دته کتابچه او قلم په لاس ورکې ناکې مصرفونه هم په پسې یې ناسې اندر باندې تاوان یې دا خو نو کار نو شو ستا قربان څه د کال کې دا یو نیالګي ته چې اوبه ورکوې څه دپاره یې ورکوې چې ته انتظار وتکی څو کلونه کلونه انتظار وتکی دا نیالګي ته اوبه ورکوې ورکوې چې غټ سي د څه دپاره د څه شي نیالګی هر دغه هره میوه چې انګورو تاکي که د سیبي د انارو درختې دي ګوره انار چې دی هغه دي وروره دوه کاله درې کاله بعد انار درته کوي انګور د هغه چې حساب که دوم کال بعد هغه دی انګور درته کوي او دا غبی سمه راز می اچ کښه ته اندواله باندې سړی نه پاسو ته تنګیږي هغه دې نه دا وری دلی چې وای د صبر درخت په مراد پي او د صبر دا ته پیژنې صبر خو نو بیا غ شي دي چې شته وکي د صبر چې بیا چا کړی هغه بیا ډیر ډیر څه پلاس ام بابا که د ولتا ته پټو راوړم او تر وسه پورې نه دراوړم دا او چې پروژې دا د چا دي دا راته راوي دا مال د ژمي پټو د د د راته راوړم د تا اوسه پرې بابا که ستا قربان سم دغسې یخ نه دی سره راولېدلی چې دی پټو ته مجبور د هغه دده وخت دی نو چې اوس دغه راولې دي نو ما قول ورسره کړی دی بابا که پټور ته راوړمه زه پښېمانه نه یم خو ته څنګه داسې وخت دی بابا که چې د چا سره د یوشي قول وکړه باران به درپسې نو د نفسې لکې نو څنګه سواشی نو څنګه سواشی نو داسې دی تا نو داسې وکړه اوس ما سره دې قول وکړي نو ولې قول وعده ولې ورسره کوې بابا که ستا قربان سم زه اوس په دې خپل وعده او په دې قول باندې نه یم پښېمانه هر هغه کار چې دې په وسه نه وي پوره په هغه باندې قول وعده د چا سره مه کوه مه کوه نو دا کتاب هم داسې نو چې په وسه دې پوره ده چې بیا نه پوره کوې نو ته آیا وعده خلافي کوې ولې داسې کوې یاره بابا که وای د خلافت زه تا ته څه وایم څه درته وایم ته څه راته وایم خو زه وایم زه نه یم پښېمانه ورته راوړمه خدای دې ما پرېږدي تر هغه ساعته ښه ته وعده یې دې ما تر خپل وخته پرېږدي ما خپل نیت دې سره پرېږدي چې زما زه ده پر ده ته چیش چیش راوړم هلکه ته هم داسې مه کېږه لکه اوس یې پیاله راواچوه واچوه چې دستي بالا چې چا ما د یوشي کول کړی نه وي بار نو په پسې کوټه ځم ایدر لالا دغه شم درلودلی په غیبت کې د خدای نه راولي بابا که غیبت یې مه کوه چې څنګه م نه رانه د خدای یې نه راولي دې ته موږ بانې جوړې په غیبت کې دي غیبت چې شروع کړي خدای دې په غیبت ګوره غیبت یې وکړي بیا نو بابک ته مشوره ورکوم څنګه بابک ستا قربان څه دا خبرې وګوره بابک ته وایم ته وایم چې سبا دې سبا په سار لښک خیر تا ته بابا که دا خبرې نه دي دا سهار موږ لمانځه سره ووځو د جماعت سره یو دوه درې راز مان ځولې نه دي دا د مسجد مخ ته ناسې دغه بحثونه سره کړو نو دا غیبت نه دي ولې نه دي چې چا په یوشي باندې خوا به دېږي مخامخ ته دغه خبرې کوې خو دا غیبت
او ډیر کسان بیا دای وای زما خامو خوم ورته وای نه سم چې ما خامو خو او بل خبر ته خو دام چې څوک نه یو موجود په ځای کې ته داغه پاړه باندې خبري کوي او داغه بدی او داغه مثال د خبر نیمګړتیا یو داغه عیبونه بیانې دا غیبت دی او غیبت ډیره سخته ګناه ده دی نه پیژنې چی شي نه پیژنې غیبت نه پیژنې اوس دا وروښه ویلې تیاره وخلی روخ سات سهر چی راش کراسی بلبل گت پچی غارسی هم خیر دی هم ثواب دی د زلانو سن خوندن د زلانو سن خوند څکم بل روخ سارسی یوار چی راش کراسی تیارا وخلی روخ سات تیارا وخلی روخ سات سهر چی راش کراسی بلبل گت پا چی غرسی بی وقت با اختر سی با هر سی خوشالی سی بی وقت با اختر سی بهر سی خوشالی سی و چال رکم وقتم خپل یار چی راش کراسی تیارا وخلی رخصتم پزل باری لگولم خوشبوی نجلا کیجی پزل باری لگولم خوشبوی نجلا کیجی جلا بی خزان کری جلا بی خزان کری دا غیار چی راش کراسی تیارا وخلی رخصتم سهر چی راش کراسی سهر چی راش کراسی بلبل گت پا چی غارسی بهار چی راش کراسی بهار چی راش کراسی این آنکھو کی مستی مستانی هزارو دیوانی هزارو واو بابا که زلاره شان جا بریده جی این آنکھو سے بابستا ځواني شان دي پروانه هزارو سلام دي بابا ان آنکھو کی مستی څنګه دي په یاد څو څنګه دي په ځان تراغي بابا خو نو محفل مې نه هی تنها واوا واوا هم هی نه هی یارو دار کم بنی بل بیتی بل کم یر دی این داس غیر می دی خوای محفل می نهی تنها څنګه دی نور تام دی پیا کا کا ما په دې سم بل او
Da bulbul pe mate o baitra pe. Șe, șe. O. Ul bulbul gat. Bulbul gat. Șe. Pasă taraj de. Gol n-a de malamat. Așa. De mine dar i waj de. Gol n-a. Nu dai n-a de malamat. De mai să șe. Ia de. O. Șeruna waji mat milham rali. Șe. Raza. Raza. Winis, winis. Voz mai avea pe iad nici e de telefon să vă. Și? Bună, vaga de ce... Nu dați în ilhan, de dacă telefon de tot. La ilhan, telefon de tot. Și? Și? Și te ua, tată bea să îngrești ilhan brale. Bălbăl îmi dă. Și? Aha, bălbăl mă uzor, ală. O, șac. Voz mai avea pe iad să bari ilhan. Că la mi-a dă, vă jac. Ia, nu. Ia, nu, mă mușer, oaru, der, oaru, dris, apter, oaru. Bălbăl ce ne viza, o de gulzal, te mă prieși, da. Oh, bulbul cine viza, uite, gulzarta, nu prierdă, mă. La sună de gălim o cândartă, mă prierdă. Wow, la sună de gălim o cândartă, mă prierdă, mă. Ce? Hânda ce ra să avre, aurac avea o muștă ușchi. Hânda ce ra să vri, aurac avea o muștă ușchi. Da, să eu țăg mai bine hătăm. Șavă, șavă, șavă. За газалиман в خپل اختیار ته نپریږدم زه غزالیمان و خپل اختیار ته نپریږدم ډیر ش ډیر ش ډیر ش دغه سی زیان چې رسویز موږ د منزل وسملارته زیان چې رسویز موږ د منزل وسملارته شاو مدام به په کار به هغه لار ته نپریږدم دغه سی څه پوای لا دی خپل شیرو ډیر ش ډیر ش یو دوا شیر چې بار په ته و به ته بار د مور په غیر کې لوی سی وطن هم په شان د مور ده مور په غیر کې لوی سی وطن هم په شان د مور ده ش د مور دی چې مور سره وزوی زی غلط کار غلط کار ته نپریږدم واو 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 تر شات مو تسوی ترشات موڅوی مخامخ یې مشته شی ترشات مو هرڅوی مخامخ یې مشته شی او واو نام دا چې خپل شی ورو پهلوان کا غاینا خو بارت نه پرځم ما بارت نه پرځم ما بیا څه در وکړم زاین شو دا څنګه الهام بابا کشه مورته دالی کی دی دا شیر وستاو کده نو بتخابه الهام دا تا خپل شی ورو بلا دا څه په لاله کزماچو شه توس دونه دا مشتره کج ورسوی توس دونه غټ شاعر یې بالا خدا پیسې صاحب شه ونه وای مشته مې لامونه راځي وس بل بل شعرم ستا یا یا بل ما وای وار دا غ سم زده بل بل پیدا دې ما سم زده بابا کز ما خط سم دې ده خط نه دې دا شعر وای ما جوړ کړی فزلی صاحب دا سبه دې ډیر کسان دې لیدا یو نیو وا وا چې د بل چا شعرونه وای وای دا ما شعر وغو ته څه پیغام لري دا غسی په ډیر مجلسو کې په مخ راغلی ښه زما یو شیرو بس خپل نوم ته اړولی ما وروره دا شیر زما دی و یا نه دی دا زما دی ما ښه پروا نه کې دا مې یو زمور د پاره د کامیابی مقام دی چې زمور شیر خلک خپل نوم ته واړی دا او دا هم غټه خبره یا نو دا ته خبره خودنو دی بیا ولې دا رقم دی چې د بل چا شیر نه وای وای دا بل زما شیر دی دا خو نو غلط کار نه دا چې شو تا وای دا بیا لا د کڅنګ دا بیا یو میدان هم لري شه را ګرځي دا غسی یو وخت کته چې ته وایچ دا شیر داس دی واغ دی یو وخت ساس غشتنه کیږي وینې سپلان کې شیر جوړ او ته نه سي جوړول نو ته بند راغلی انو خو دا غټه ناکامیس و نو ته باید داسې ورنکې ولی کته نن ځان ته شهرت غواړي نو خو ته نامدار اس په خلک ساس غشتنه کوي او ته خو غشتنه نه کوي پورا نو خو دا غس کار او دا غره کم کار خو دی خو دا خو بیا دا غ سړی حکم دی چې شعر جوړ کړی هغه مغزه په خراب کړی هغه فکر کړی او دی دا غو نو مستقی خپل نوم لیکنه دا خو نو لکه څوک دی چې دا جيبه سو پی پی سی خو لا بل کم غلا ده دا خو راغلا کڅنګ بابا دا غټه جپا دا ته جپا ده جپا کار جپا دی وکړ ز دی پرې سولم تنها وا وا دی لربا الله دې یا بابا کچم معك ولا قد بابا کی نسمع بل بیت ش او ول کپ میوان کی شي د نسوی سپ وای او ش کپ میوان کی شي د نسوی نسوی ابل بیت نو خبره هم ابا صبر اتو یا ش او زه وز تر تما او وز غونه وخت سبب بیا کړي پاریش دا سبب کی د شیر و د
لندیو ګرد سره ګډ واډه کې په کسا په تاسو سره کې نه بس هغه وای وای ک په میوان کې شي نسوي خو جلاله بیننګی لدې ساتم انا اوس به مو جوایو ک په چمن کې شي نسوي او هغه خو واخ د انګریزانو سره غزا او جنگو دا ملالی میوندې دا تفاوی اوس په نو هغه انګریز کولاری هغه اثار هغه پاتشینی پات دی دغه او مای کپ چمن کې شهید نسوی کپ چمن کې شهید نسوی لغړې لالې څور توای هغه دی چاغ شوار نور کې هغه چی شي جلسګی ته دي ساتو جلسګی دی شي دی بس ناری اچ نیمونو نیمونو شخیر داخونو په دې صاحب د خود دې خو ما در ټول نه دی شاعر دې نه زه شاعر وای کور دې چټل او ټول لړلی ته فیسبوک ته ګوري اها تاسو دې کور دې چټل او ټول لړلی ته فیسبوک ته ګوري میرمنې زوی دې جړې دلی ته فیسبوک ته ګوري په یو لاس دې په خوي په بل لاس کې ستار ټلیفون دې به نه مکه هو سوزري ته فیسبوک ته ګوري ټول کار سي نه پات چې ته کو نه کړ در مات په خپل دې ملامت چې ته کو نه کړ در مات په خپل دې ملامت دیوال چې ستا مخ ته راغلی ته فیسبوک ته ګوري تای خوړنې ولې د خپل پر ځای پزلره د خپل ځای مخ دی ور لړلی ته فیسبوک ته ګوري اختای ګولاول خاوند دې و ګلاس او بو غشتنه کوي تا غړ جو شک ورته نیولې ته فیسبوک ته ګوري پزل باری وایم د خبري جواب نه ور کوي دې میل مبر ته درست للی ته فیسبوک ته ګوري او دا مونږ رښتیام په مجلس کې په ناسته کې په دې کې خو به سړی دې ټلیفون د فیسبوک او د دې څخه کار دی هر شی په خپل پر وخت باندې څه خپل کې هغه پر خپل مقدار باندې ډیر اضافه وخت سره باید ورنه کی ډیر اضافه وخت ها بیا څه وایې په دروازه چې و مخ په د سړی چا ایم پر ورته و دې کړی ستړی وم د لاس م نه کېده او تا خو ګرد عمر دا کارونه د لاس دا شری سمور اراده نه است ول تا خل بو سره په مک وکو دا څه نه دا څه وایې دا څه وایې اوس ګټه راځي سړی چا دې دا چې غوډه شدی چې په پاشم کې بیت ته وځي کې بیت یعنی تاسو به برته ګټو را سه کته وای دواړه ورسو ګټه دواړه ورسو That's why I got to my. Oh, yeah, what? You know what? Oh. That was in the way that I got to Taiwan. Yeah, and that's what I got. Yeah, and that's what I got. Yeah, and that's what I got. I got to the song, got to the song. نه د ګټ درکې نه د تاو دی ولادي په خلو وای ګټ په کا دا چا کچ په سی وای خدا په لمیټم با خلاصي وي په لوانه کای نه راو په لوانی وی راو خو موږ خپل راو خپل کور می دی ما نه درته ویل چې نور موږ خپل کور د خپل ځای د په خپل پیسو په خپل مصرف سره ساتو ا د په خوا کې سی ولاره و تر دی پر د په لمیټ پر ځای خپل راو وام دی یا دیوال دیش ناخته دی هم سایه دی راو یو کور یو دان کنی چې ما وسر سی بیرته په لاس کوم زاد زه خپل راو تر دې پرې دا غوستغه موضوع دای پاک دی بیا په افغانستان کې داسې غمیز نه راوي په ټوله دنیا کې دې چا ته نه راوي دا د ایران کې بدا ایران په دابا ته کې په دا ولایت کې دا زلزلې سی ډیر کسان په شهیدان سول ډیر ټپیان دي دای پاک دی هغه ټپیان دي صحت ورکي او هغه دوستان ته صبر جمیل خدای پاک ورکي او هغه کم څوک شهیدان سی وی دی هغه ته خو یو شی دی دا ډیر غټه غمیزه و او مشتاسی باید ګرد عمر دوای وک خدای پاک ته باید پر سجدا سو تو بیا وکړو چې دا دغه سیا په تو دا دغه سی دغه خلاص یو شی په دې کې دا ماته چې خوان راکی لکه هغه دا و چې دا د ایراد کې کوم کسان د زلزله زپلی شه دې د پاره د ټول افغانستان څخه ټول افغانانو شه که په افغانستان کې او که په خارج کې و خپلې کوم کونه وکړه خپلې الله یو کومه کور سره ورشته اخی خارج ته نه دی غزو څنګه شکار سره دا دې شکار سره ودی او دا کار د ستاینو وړ دی ستاینو وړ دی مستاسی باید ګرد عمر خپل یو بل تلا سره ور عجب ټول مسلمانان ټول انسانان دا غټ امتحان دی خو باید یو بل سره کومه کو په ذات بیا افغانستان کې باید خپل افغانان خپل د افغانستان دولت کوشش وکړي چې خپل د خپل ولست ارڅ برابر دا د پردی پنج نه کیږي خو مولا د څلويش کال روسم راوچل دي امریکا راوچل دي کاناډا راوچل دي
چې تر څو پورې موږ خود په خپله خود د خود یو بل ته لاس سره ور نه کړو پردي لاس نسي را کوو نو خپلواکي څه ته وایي هغه دغه ته وایي دغه دي نو په دا ډېر د خوشحالۍ ځای دی چې موږ خپله دا دي خلک کور یې ودان د هر هغه چا چې په دغه او مجرایدګار ورکوي په دغه پروسه کې په دغه ناورین کې په دغه رقم مشکل کې کومکونه کړي دي یا د پیسو یا د دس یا ځان ستړي کړي هر چا چې هر یو یو قدم کښې اخیستی خدای پاک یې په هغه دنیا کې وز او هغه تجارانو هغه سرمایدارانو ته دې هم خدای پاک یې وز ورکړي چې د خپلو غریبو هیوادوالو د دغو خلکو سره نغدي مرسته کړي او هغو کسانو ته چې خدای پاک ښه ټی ته سزا ورکړي چې پیسې راغلي د غریبانو لپاره او دی غلا کوي هغه شرمنده کېږي پاتېږي نه هغه شرمنده چې راستول شوي د خارجې څه د یو چا څه یا د بشر په نامه یا د هغسې یو شخصي چې دا ورسه زه پولې ته ورکړه او دی نیمې ورکړي نیمې جیب ته واچي د هغه سره دې بیا الله په اخرت حساب وکړي اوله ورسره کوي څه کوي نو ستا څه خیال دی نو دغه شي باندې زه ډېر خوشحاله یم او بل به هم ته ګرد عمر دا دغه نه کوي چې دا دون دونه سپما مه کوه تا خو بیخي چای سړی سپې بېرته تالدلي سړی سړی چای بېرته ودې کوي خو اول د غوند لږ پخوا چې زموږ بڅېږي اول د اسراف ته باید فکر وکړو اول باید دونه شی پوخ نه کړو چې هغه بېرته هغه د مشرانو خبره چې وایي ډب نه ادب نه باید ته یو پخه خښته به خلته کښېږدي پخه خښته نه ده کاره دا ده پرته ده فیضي صاحب بیا یو شعر راته وایه که یوار مخامخ راشکره کړی وم تر رخسار مخامخ چې تر تا پورې ځي زه یې کله پرېږدم چترتا پوری جی زیکل پریشدم اغلار مخامخ رشکرا کیوما ترخسار مخامخ ته یې هیڅ مه کوه چې پیدا یې نه وي داسې کار مخامخ راشکره کړی وم تر رخسار مخامخ که یوار په نصیب سو زما په زلباری که یوار په نصیب سو زما په زلباری ستا دیدار مخامخ راشکره کړی وم تر رخسار مخامخ که یوار مخامخ راشکره کړی وم تر رخسار مخامخ څه په وای ته دا تر زونه راته وایه برز موږ هغه پخواني دغه راپورج کل یاد کچھ اور رہتا نہیں ایک بس آپ کی یاد آنے کے بعد آج کل یاد کچھ یاد آنے سے پہلے چلے آئیے اور پھر جائیے جان جانے کے بعد آج کل یاد کچھ تیپا پشتور تا وای
بابے کے پر اردو دلتا بھائی پکا نام دل سے نکلتا نہیں انور نو نہیں آتا نام خدا ہے تا څنګه و تیرا شیر مازر تو دا سر بیتی کیوار مخامخ کیوار مخامخ یوار مخامخ کیوار مخامخ رخسار مخامخ کیوار مخامخ رشکارا کے و مات رخسار مخامخ دیش شیر دیش خواند پوکی دو پویار چک چکی ورنی رشکارا کے و مات رخسار مخامخ یا نظم تال مخامخ اوه ستار تال دو پر تال بدیو شیر نی جور کرد تاود دید پریشدم دینا گورا اشوا دو دو یو خبر را پیاس ورن تس خوم شایرانی اس رکم رکم خاطره دو داس یو خاطره چو سوک دو تراغلی یا شیر دا شیر را جور تا تا دیر جالیب جالیب دیر جالیب می زیان تراغیب دستا دستوار وکی نو یو زبان را لی پا دیر تلی پنو ام پیدا کرم او دیر غم جنم کشنستی ول داس یو شیر برا جوړه چې چا نه جوړ کړی شه و هم څنګه شیر دی دی د غمه ډک شیر دی شه زوار خطا سم سړی دا سی نږدې قریب برور یا د کور یو څوک لکه شي څه وي اکثر غمجن پراغه جوړي نو به چا جوړي دا سی و پاره و هم سی دی ما کلمه کتابچه را واخسته او بلته وام په کوم طرز کې واغلی طرز را وښو یا خو زه لګیا سوم ښه راته وایه څنګه موضوع ده باره وایي زموږ خو نو په سارا کې بمبار وسو یو سرای بس هغه سرای ونړېدې زه غواړم چې پر هغه سرای باندې یو شعر جوړ کړم حیران شوم وام وروره پر سرای مه جوړه په دې خاطر چې سرای ته بېرته جوړولای سي و دا خو پر یو داسې څه جوړېږي چې ویا بس دا خو ما به ډېره خواري جوړ کړې دي بس زه په سرای باندې شعر غواړم ښه نو دغسې موضوعات راغلي یعنې یو څوک درته راشي او پر سرای مې شعر را جوړ کړه سرای مې تا نور چاته پر اسرای کې څو خونی وې نو بارک دی وس وڅ ودرې نو زه مجبور يم تیر اب می صاحب مو ورو ورځ څو وارو پښ زه وې هغه بم ور اچو مش څنګه ګلان او کل کینو دا سودا سی با مو دا کل کینو دا کې مخاو ترات لینه وو دی خو ته ماجد دی پلان کې د کوم په دې صاحب رښتیام دا ساده پر خاطره ده یو رقم تنظیم دی په دې کې یو ډیر غټ غمیزم پټه اغه دا د چې په افغانستان کې ډیر کم خلګو سم خپل سرپناله او وا وا رښتیا خبره ډیر کم خلک وطن مخفل دي او د پلاو نکزه دا غځ ځای دی دا ځای دی موږ خپل سرپناله او کې څو کوم لري په رقم سره جوړ کړی په خاما یا بل دا چې ویجاړ سند د یو د غریب د پردار احتام یو ډیر غټه غمیزه او رښتیا نو موږ تاسو ته د خدای پاک دا توفیق راکړي چې خلکو ته کورونه ور جوړ کړو ور چپا ورنړېدل دا ور نه کړو هو رښتیا خبره رښتیا خبره نو دا یو غمیزم ده خو ستا د پاره یو خاطره وه ولې ځکه چې د خو نه پیدې د پاره دا غټ مشکل او رښتیا هم د غریب د پاره ډېر کسان بیا راځي درته وایي چې مثلا زما پر ځواني شعر جوړ کړه د ما ته وویل په زړه صاحب ته ووایه چې زما پر ټال شعر را جوړ کړي بار مال تال خون اغب ستاغ تال خون بل کم شیر نه دغه شیر بي چول تال د پهلوان تال د پهلوان تال د پهلوان وای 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 بوچه راوړل تال د پهلوان یا دا جوړ بابا که واه څنګه دی وای بي دل دار مي نه دی ژوند پکار دی بوای بل تال مي نه دی ژوند پکار بل تال مي بابا که واخدل مان زه او زوبه در منزه وخت په پزلی صاحب منز به وکړو برابر راسو د خیر سره بابا خو نو شوروا پخ کړی او شوروا ستاله کښ دغه شوروا دی نه پاش شه ته خو دغه شه ها تر دې منز وکړو برابر ها بخار چی پټاو سو د څه وایې نه دا ولا ارسنا کړ د خلکو زړه مور اچو نو منز وکم څنګه د سپټاو نست د مسخره کی زموږ نه زی خیر نه وخت کیږي په کټو کې پخو Už chodí po chápu, ale kamera chápu, že to bude. Dávat, potřeba kapit.
پل میټم خلاص شوی و.